بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلنا الیک الكتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ ولا تکن للخائنین خصیما صدق اللہ العظیم سورة النساء پنزم پارا یو سلو پنزم نمبر آیات پدې آیات کې صدا سلوی مسایل ته اشاره شوهل چې قاضي مشر حاکم دابه د فیصلو په وخت کې ډیر تدبر او فکر نکاره خل دا سیند چې ګناګار بې ګنا ثابت شي او بې ګنا انسان ګناګار دا واقعیا په مدینه منوره کې یو کس د فساد کارونه باید ډیر کول خو ملامتي به په بل چا چول زين غلا زين بدکاران دا سه چالاک وی چې مجرم په پخپل وی لکه جرم په بل چا باندې اچوي فاما یو کس د کلمه طیبه وای له ځان مسلمان ګڼه نو یو يهودي و د گاونډیو د سره نږدې وسې د پکلې کې نو هغه په دې اعتماد چې د مسلمان دا خپلایا و جنگي زری اغا جنگي لباس د تورک چې داله تامنته وسات اغه د کور په یو حصې کې دفن کړ عملته محفوظک بلورس یهودی ورته ویل چاغه زما زریجه کما ده تاسو سره جنگي سامان ناغارک دورتي قطعا ما سره نشته نو دغه یہودی او دې طرف کې دا سړی چې ځو نه مسلمان غره در اصل خوده ډیر خطرناک سړی یو يهوديو ته ویل فلانکي ورزمي د مال راوړو تا ځان سره محفوظ کینا و ما تا زم معلوم ده زه به درس ما غځنه و راخلم د وخت کې دا, وخ دا په جبا مسلمان د دروغو مسلمان د پوه شي چې ته خدای زم معلوم ده اوس مې کور تلاشي کیږي نو دا زری واخیستل هغه طرف کې او بلک سبو مولال بیچاره اړ دي ساده او صادق سره و دی کور ته ورواچوله نو حياتان چراله دورتراشته تلاشې وک. تلاشي چې شو کړله نو نو د دو دوی په کولګه پیدا نشو بس فورم د raporto شو په يهودي باندې دا او کړ چې تازه توهمات کړه ما او دا خبره ده رسول الله صلى الله عليه وسلم کوړه او دربار ترا وړه چې د يهودي په ما داوا کړه او موږ مسلمانان یې په اول صف کې ناستي او خسته ګریم دي ا ترامپ کې و هو وس خلا شام پوغانې پکه استعمالي نو قوارې نوراني سره معلومات پیغمبر علي سلام يهودي ته په قارس چې دات څه کې مسلمانانو باندې درو دروغ داوی کوي او صالح پیدام نشو حياتان د امرا وست الله پاک دات نازل ک چې سره غلدې ګورا سره غلدې يهودي په حق ده ته څه واقعیت دین الحمدلله دا بیچارا یهوځه چې کلا د لاپا د فصاله او د سخت متاثر شو د اسلام د حقانيت په هم دی وخت کې دی بل فسادم کړو اصل کې یو کسو بیرق نمد د درې زمونو یو بشارو یو بوشيرو یو مبشرو نو دا د فتنيه او د فساد اصل منبع دی وا نو دوی د رفع کور څه څه خلا کې شه غلا کړیو د شپې دا خورا کی شانه چې غلا کړیو نو د راوړو د يهودي په کور باندې چې دا غنم مثلا یوړ کوم درتوي شي مو د بوجل غار کړې و د يهودي په کور وروستیو آلته بیا بوجي باندې کړې بل طرف د ته چې ا يهودي متهم کی نو رفعه صاحب رضی الله تعالی نو چې سارو قتل چې دوی کور نه غلا شوي دا قدمه چراوا خسته د يهودي په کور ورغله او کار کړه ودي نام نه هاده مسلمانانو منافقینو چې مسلمانان بدنام دي اسلام د پاره خطرنا خلک هغدي چې د اسلام په نوم باندې او کارو دی. نو دلته پیغمبر علی سلام هودي باندې تابعه خفه بو چې د تاسو غلا کړي مصره په یو کول کړي چې اوس یې یهودې حیرانو چې ما خدا کار نه وکړي دوی وکي جړګه قایمه ده چې اوس فیصله وشي الله د آیات نازل کړه واقعي شوه نو دلتا ممته درس دی چې ګوره د اسلام په جامعه کې دا سي خلق شته چې اسلام بدنامي حتی نبی علی سلام په غفلت کې واچو چې نبی علی سلام توس دوه کور کې پیغمبر دوه کې نبی علی سلام خو بشرو ظاهرن خو ملامتي هم دغه طرف ته راتلکم چې يهوديانو د دا داخلي نه چالاک انسان دا دې تیس نو الله فرمای ان دا یا تراغه نبی علی سلام نهست انما انزلنا نازل کرده دې الی کتاب قران قران داس یو کتاب دی بالحق دا د حق سره معیت دی د حق سره ملګری دی په فیصله کې قاضی تا یو کافر راغ او یو مسلمان قاضی د حق نه لري چې ته مسلمان ته کافر خبره تبور چی حق د چا دی لتحكم اپی غمباله چې ته فیصله وکې لته حکومه چې ته فیصله او حکومه وکې بین الناس په ما بین د خلکو کې د خلک تظاهرا د مسلمانانو دیو کډه منافقین دیو کډه يهوديان دی ټول خلک بما مطابق دغه اراك الله چې الله ته خود نه کړی دا چې حق حق دی حق نه پټي ولا تكن اي پیغمبر تمکega للخائنين د خائنانو د پاره خائنان د خلک د دوی څخه یانت خلک کړه د دوی د دو دو پاره مو جوړega خصیم د دوی دو دو طرف ته مو دفاعی خصم مکړه جګړه د دوی دو دو طرف نه مک او د دو دوی دفاع مکړه خصیم خصم اصلا جګړه مارته وې دا وجلب چورته یا مدافع وکیل چورته نو الله وي دي خاينانو ته چستا په صف کې ولال دي او پخله کلمه طيبه ویله د خدا قلبن مسلمانان نه دي د مسلمانې بويم نشته پدیک نورونو موندا چې نوره هوادونه کې وسیګو د مسلمان په حیس ال تکم غلط کار کو د مسلمانانو لپاره یو لوی عار ده ګور او د اسلام د پاره لاکړه زکه ته مسلمانې نو غلط کار کول د د اسلام سره خیانت زکه ته د اسلام نمندې د شخص نمندنه نو دا خیانت نو البته به خلک دا تعبیر کړي چې اسلام دغه وایي نو زکه دل تعالی وی د خائن ده ستاپه ټولنکه ستاپه جماعت کې پټ ګیره والا او ډیر خسته قوارو صوفي صاحب چې دی ګوره دا خائن دې د دوی خسی م جوړيږي عليه السلام صح ته بیت ملل شو حساب څه کیسه او داسې غلط نه رنگ نه کار اخیسته وو واستغفر الله اي پیغمبر اخرت تعالی نا مغفرت اوراله خلګو د پارچ تاته فجر غراویو دې ځالم بل کارم کړو خپل خو مجرمو نور مسلمانانو راستیو چې ګوره غلاو مانو د کړې راځي پیغمبر ته ورشو او زمو صفایي تاسو وکي واغه بیچارهګانم خبر نه وو د دلته جرګمارانو تم پورې احتیاط په کار دی چې اوسړې به د جبه نټې تیز وي دوکبم کې او ځام په صفه وخېټوي چې ملایکه ده دا و تاسو یو چاته بولي چې زما مجرم نه او لمړې بده معلومات کوي ګوره دامو د پاره یو دست ان الله بے شک الله پاکان ده غفورن بخون کې خیرته دوکښ وي اے مسلمان دې مجرم سره لاړې سپارښت کې رحیم الله رحیم ذات ولا تجادل ت دفاع مکا وا مجادله مکا وا جګړه مکا وا ان الذين وق دفاع د هغه خلکو کی یختانون چې دوی خیانت کړي دي انفسهم د خپل ځان سره د خپل هغه دروغ او د دروغ او دعاوی سره د دروغ داو کړي ګور د تل ځان ذلیل کی یختانون انفسهم دلته د ځان سره خیانت کول ډیر خطرناک یو کس یو خزر اغله عمر فاروق رضی الله تعالی نو په زمانه کې یو کس غلا کړی و نو د اموري راغله عمر صاحب توي چې دا زوي یو زلغلا کړی دا ډیر بدکاري کړی د افواک نو عمر صاحب ورته چې کذبتي دروغ وایموري زکه دا د خدای فیصله ده ان الله لا یواخذ عبدو فی اول مره نو چا ول زر ګنا او کله غنیب شکای اغه الله نور وسواکای دا چی ګرشوی ده د حتمن تکراری غلا ده ور پوزل ګنا الله نور وسواکای نه شرمای دا دا الله اصول دی نو دوی د ځان سره خیانت کول نه بار بار دا کار کین نو کټ تکراری واده د کار نوکل چې تلاش شوته دی خزي دازوي دمو قرار جوړم کړو عمر صاحب ورته جوړیږي ان الله بشک الله پاک جل جلاله لا يحب النخو خي من هرزو کان چوي خوانا خوان او د خاين خاين صغه د اسم فاعل د چا زل خيانت او خوانا دا د مبالغه صیغه د فعال چې ډیر مکرر خیانت کوي او تکراری بھی. نو دلته معلومه ده چې د دوی دو دا جرم تکراری وو غلاګانه به خپل کولې الته وسیدون کې خلک به متهم کړي دا خطرناک انساني په انسانانو کې دا ډېر بد انساني یو خدای چې مجرم بیا خدای نه خواسته دا یو څوک چې هغه یو نام سره هغه بد نامه هغه تریاولکا دا حیثیت خراب ول نو اعاده د حیثیت دا بیا ډیره ضرورت ده بیا ډیره ممکنه نه ده ډیره مشکله نو الله رڅوګ د خوخې چ خوانی خیانت او بیا, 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 بیا خیانت او بیا خیانت او بیا خیانت عصیم چې ډیر مجرم او دوامدار غنغه نه کوي عاصم مصیبانې غنګار او عاصم ډیر غناتول کی تکرار یعنی جرم مکرر یاستغفون من الناس د خبر پټوی مخفی کارونه کې من الناس دخل غونار چې زواله د شپې به د غلاو کو بل چا وای واع چې دا جرم دوی دخل غونار خبر پټی لیکن ولاستغفون دوی نشي پټول یا نه پټوی من الله دالانه دالانه کله پټی وستغوا له د الله پیغمبر سره دوکو کی او هو ماهم الله الطاز سره الله و عزت دوی سره يم او هو لا پاک ما هو دوی سره د علم د الله علم دوی سره د الله بصیرت سره اس باغ واخ کی یوبیتونا چې دوشپی د وخنه دوی د سیسه جوړول یوبیتونا بی او با تا د شپې معنا ورک هغه وقته چې د شپې دوی کم د شي سازیکه ولا او دي د پال چې دغلا بوکو په دبي ورواچ ما لا يرضى هغه څه چې نخوخي الله پاک ما لا يرضى هغه څه چې الله پاک نخوخي اوس د الله پاک جل جلاله ذات اقدس داس ذات چې د خلګ سره ده اوس ما لا يرضى من القول آ خبره چلره نه خو خې دید شپه پاغه باندې تړون کړه دا تړې کړه دا وک ان الله بهشکه ده الله پاک جل جلاله بما يا ملون پاغه سبانه چې دوی عمل کړي محيط ټوله تکړي الله پاک الله پاک په کنټرول کېده الله له کنټرول پاغه بهر کېدلې م نش ها اوس دا هغه خلګو لپاره وتنبہ ده چې بې معلوماتو دیو چالاک انسان د پارزي قاضي ته یا مشرطال ته سفارښت کوي ها خبردار تنبه ده انتم تاسو ای سفارښت ګرو ها اولای هغه خلګي جادلتم چې تاسو مجادله او دفاع کوي عنهم لدینا په حياته دنیا په ژوند دنیا کې خدا دفاع ته وکړه نو داس یو ورځ راتلون کې دا فمی جادل الله ثوب با مجادله او دفاع او کې دا لا د عذاب نه انهم د دې مجرمینو نه یومل قیامت پورس د قیامت د ورځ د قیامت به با څوک دفاع او امان یار څوک یکون علیهم وکیلا چې سپد خلګو باندي وکیلا کارساس څوک بشتہ التبيعه استوجبته دی وکالاتو نا نا نو فکر مو وی کدا خپل رور واقعا داخریت غم کین په دنیا کې په باطل کې دفاع و نه کې زکه دا رور تا تباهه تبوت او کو سرته چورور می لار می زوی می خو ملامته نو تا داد جهنم نخلاص تا داد عذاب نخلاص کو واقعا نیکی دور سره وک نو حق بیان کا دا پښتیوانا په غلط تم کواب باطل کې داوی دفاع مکو او ومي يعمل سوچو کی سو ان یو بدکار او يظلم نفسه او يا ظلم کي ځام باندي په حقوق العبدي کې په هر صورت ګناګار ي پټوبو باسا اوس هغې جرم کړی دا عمدا انسان ک ګناہوں کې ثم بیا یستغفر الله دالانه مغفرت اوغاړي نو یجد الله پیداوا کې الله لرا غفورن بخشن کې رحیم رحم کون کې دلته اوسو استلاګان التشریع ضرورت ته چې وضاحت اوس دا عربي کې ګناه تعصیان وای تعصیان نافرمانی د الله د حکم نو تل عصی او سیء سیء ام دلته ا الله بیان درنګه اسم نو سیء د سو څخه اخیستل شوی سو د دغه لغت نوم یعمل سوء د سو بدې توای سو بدې توای او هغه غنابد او ناکار شي ظلم او یزلم د ګنا نوم دی ظلم په لغت کې تیارې توي او دا د نیک عمل په مقابل کې دا زکه نیک عمل رڑا دا او بل چې د اسم و من یکسب اسمن لاندې خد کې چاله فرمایو من یکسب اس د اسمن دا اسم چې د دا په لغت کې تاخير او ټالولو ته تا وای نو په هر ګناه کې د الله رحمت ته نه تاخير کیږي او ټالکیږي تا... او بل چې دا هم د غلام دی بل ومه یعسب خطيه تندل ته خطويا ذکر شوی خطويا د خطا څخه اخیستل شوی نو هر بد عمل چې دا په دي کې د شريعت ترافه ته خطا کار حساب کېږي نو دا اصطلاغان شریعت کارولی بلہ اصطلاړه زنب ورته یزان گوناتوي زنب اصلا لکیت ویل کی لکئی نو دا غنام پوره د قیامت به تاسو لکې غون نه ختی پریدي نه نو دا ټوله هغه اصطلاغان دي چې قران کې بار بار بر ازی الله فرمای او من یعمل کسو کی سو ان سو ان بدی او ی ظلم نفسه یا پزان ظلمو کی ثم یستغفر الله بیا د الله نه بخنه او غواڑی یجد العلا بمومی غفور الرحیم غفور و رحیم و من یکسب او سوق چوکی ګور دل ته ویلی و من يعمل او دل ته وی چو من یکسب د عمل او د کسب په مانس کې فرق داده چې عمل اکثرن په حقل حقل لا کې استعمال کی او کسب په حق العبدی کې استعمالېږي نو مې یك څوک مرتکب د گناه شي چې ګناه تعلق لري په حقوق العبدی پورې اسمن فانما بے شک یخص یبو دکوی کوی على نفسه تاوان به تاوی ستا په اولاد کې به منفي اثر وی په تاوه منفي اثر وی تاتبه د دې تاوان راځي وقال الله बेशक الله پاک علیم الحکیم هم علم لري الله پاک هم د حکمت خاوندې و م یکسب کسو کو کی خطیتن یو ګنا له ک خطا معنی مخ کې وکړه خطا کاری او اسمن یا اسم دا هم د ګنانوم ده ثم بیا ير مې ولی رمیا وشتلو تا و یعنی دا وروار کی به دا گناہ بری ان یو بری انسان ته یو پاک انسان ته گناہ د خپل وکړه ظلم د پاغ ور واچو دا ډیر بد کار شي دا دوه جرم امرتکب شو یو خداد دې چې جرم په خپل وک بلدار چې بل څړی متهم کو توبه نو فق دحتمل د بارک پزانباندې بهتانن یاخد بهتان وک زکه چې په دامن انسان د متهمک یاخدش واسمنا مبینا ګناست او واضحه ده او مجرم د تی عدالت نسبت بل چاته وک نو دا ډیر لوی عظیم او خطرناک انسان په دنیا کې داد نو د دې کې متهم داد سره کړو چې خپل ګناه په بل چا ماچاو او دا کار کوا چې د استاد لپاره کجرم ویني دا یو غنانه خو کستا کړنه د یو ټولنې د دی یو دین بدنامي وا نو تخسره دنیا ولا اخرت شوې ستا بیا کار هغه دایمي د دا اسلام لپاره یو لکه پات کیږي نو ته مجرم عظیم صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و بارک وسلم علیه اذه مسلمانان رونو غندو واقعا الله پاک مون تعجیب درس راک تر نور ور ور سوي چینل دا سره سبسکرایب او هم شیر کړئ الله م خوشالي نصیب ک او السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی و برکات